बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ब्रदर्स, पतिर क्लास की मुंग फोल्डर ऑप्शन वी टेप शो इनक्रिप्टेड और कॉन्फ्रेंस इंटरफेस फाइल्स इन कलर्स तरदीज है मुंकार कड़े हो नन राजू राजू ब्रदर्स शो पॉप अप डिस्क्रिप्शन फॉर फोल्डर्स इन डेस्कटॉप आइटम्स द कमांड से मकसद है ब्रदर्स शो पॉप अप डिस्क्रिप्शन फॉर फोल्डर एंड डेस्कटॉप आइटम्स कदाचिक मार्क खलानुसी ब्रदर्स अता शुरा से स्टार्ट में नहीं होता और पदी कंट्रोल बनर बांधा कर सरदा से उधर वही नुता सबका डिस्क्रिप्शन दर की डिवाइस एंड प्रिंटर सराजी ता सब बच सके लेक्स डेट टिप्स अगर हिंट्स दर के अगर डिस्क्रिप्शन होगा लेकर डिफॉल्ट प्रोग्राम्स मादा लेक्चर सीडी डिस्क्राइब की दा वन बाय वन द कमांड्स नु कचे तराशम टूल्स ता फोल्डर ऑप्शंस तराशम और व्यू टैब तराशम और दा से लेक्चर स्क्रॉलिंग वो कम और शो पॉप अप डिस्क्रिप्शन फॉर फोल्डर्स एंड डेस्कटॉप आइटम्स नदा चेक मार्क जदास इस तक कम बे अप्लाई कम ओके कम कजा गेन रादर स्टार्ट मेन्यू ता और दी बानी कंट्रोल पैनल बानी मिसाल मा क्लिक हुआ गस्तो उस माता हागा डिस्क्रिप्शन न शो के ब्रदर्स कजबिया राशम ब्रदर्स टूल्स था फोल्डर ऑप्शंस था और व्यू टैब था राशम व्यू टैब के लग जरा स्क्रॉलिंग हो के दासी दा चेक पर ऑन कई अप्लाई कई ओके कई बे स्टार्ट था राशे और बे पति कंट्रोल पैनल बांध के क्लिक हुआ खलु उस मुंता का डिस्क्रिप्शन संग कई वन बाय वन शो कई राजू अगेन टूल्स था फोल्डर ऑप्शंस था राजू व्यू टैब था राजू व्यू टैब के मुंह सरा द शो पॉप अप डिस्क्रिप्शन फॉर फोल्डर इन द स्टॉप आइटम नलान दे मुंह सरेबल कमांड दे ऑप्शन दे मुसरा शो प्रीव्यू हैंडलर्स इन प्रीव्यू पेन प्रीव्यू पेन से तवेल की ब्रदर्स लुमड़े दाव पे जने कता से फिक्र हो कि दगा सहजता सखकारी दे त नेविगेशन पेन वेल की औ दी राइट हैंड साइड तक कमंगो गुरु प्रीव्यू पेन द ऑप्शन मुसरा संग दे हाइड उसी फिजिकला क्लिक वाख लमासर त प्रीव्यू पेन संग की खार की राजी जरा अगला वीडियोस ता और सैम्पल वीडियोज़ बने में क्लिक वागस्त और द वीडियो कजगूरम ब्रदर्स मासरल त वन बाई वन शो कई चिता पो को मीडिया प्लेयर के ओपन की गिल जबराश मेरे बार द बाई डिफॉल्ट विंडोज मीडिया प्लेयर सेट कमा ब्रदर्स कजराश को दी वीडियो बने क्लिक वाखलमा और बाद अगेन राश मखिल दिस खजाज ओपन कम मासरल त वन बाई वन अगर प्रीव्यू रा कई कज क्लिक वाखलम दा से बदबान दी नो दा मासर संग शोला प्ले शो सही था अगेन जराजम टूल्स था फोल्डर ऑप्शंस तराजम व्यू टैब तराजम और द सिलेक्ट जरा स्क्रॉलिंग कोमा शो प्रीव्यू हैंडलर्स इन प्रीव्यू पेन नदा चेक मार्क मिस तक से फॉर एग्जांपल ओके अप्लाई ओके में उस गोरी ब्रदर्स हम दा वीडियो बांधने का क्लिक वाख रमा द तमासर प्रीव्यू उस लाइव प्रीव्यू मा तना राके जिस तक क्लिक वाख रमा दा मासर संग शी प्ले शी के जके अगेन राश यो सुगुई तमासर पदी प्रीव्यू पेन की जमा का वीडियो डायरेक्टली न प्ले की जब वो डबल क्लिक को हम मास्टर भी ओपन की वही दस वीडियो दी मास्टर हम दी सह के संग शी प्लेश न टूल से बराशु फोल्डर ऑप्शन था और व्यू टेप तब बराशु लिख से डेर बता स्क्रोलिंग ओके ब्रदर्स और शो प्रीव्यू हैंडलर्स इन प्रीव्यू पेन तब चेक मार आन के दा से और अप्लाई बाय कई और बे ओके की उस दा वीडियो मख के लदी खचता सु द डबल क्लिक की ओपन की दजे के तासर हम संग की दा वन बाय वन प्ले की की दा से कजराशम अगेन टूल्स था फोल्डर ऑप्शंस तराशम और व्यू टैब तराशम ब्रदर्स पर व्यू टैब के मुंह सर नो रुस ऑप्शंस थी यूज चेक बॉक्सेस टू सेलेक्ट आइटम्स द से मकसद दे ब्रदर्स गोरे सबाव रस राजम ता सेलेक्शन कुम लगा ज पिक्चर सरागलम और सैंपल पिक्चर सरागलम पदी तस्वीरों ने कि ज यो खास तो तस्वीर न वाड़ फ्लैश या बल जेते कॉपी कम नु ज वाईम के दा तस्वीर में पकार दे अबल में दा पकार نو کزه په دکلی کو اخلم هغه پریویس سلیکشن زما ختمیږي نو دله بار مو سکو برادرس بیا په دی باندې کلیک اخلو د کیبورډ څخه کنټرول پریس کو دا تصویر په کار دا او دا په کار دا اوس په رائټ کلیک اخلو مو سره کاپی کیږي داسې نه نه یسو ګی ما سره د چیک باکس زرا کی چې زمون می وند ائټم څنګه کوم سلیکټ کوم نو جس گو بیک ټو کنټرول پینل اپشنز او بیا فولډر اپشنز تراشی او په فولډر اپشن کې ویو ټیپ تراشی او په ویو ټیپ کې مو سره لاندې یو اپشن دی یوز चेक बॉक्सेस टू सेलेक्ट आइटम्स दतब चेक मार आन को दासी ब्रदर्स मुंगा बाद अगेन भाई अप्लाई को ओके बे को उस द वर्ड सेलेक्शन को कमा
نو چې کله زه سلیکشن کوم او ضرورت نشته چې زه کنټرول د کیبورډ څخه پریس کوم، زم دا تصویر په کار دی نو چک مارک ور داسې ان کبل کو په کار دی دایو تصویر بل می دایو په کار دی او نمبر لاس. برادرز کیپ ان مایند که تاسو د دې پکچر په دې سلټر کې کلیک واخلئ او راځي بل تصویر انتخابوي هغه لاس سلیکشن به څنګه کیږي ختمیږي. نو دا مهمه خبر ده چې تاسو په دې ټاپ کې کلیک واخلئ او بیا راشي داسې بل تصویر چې انتخابوي په دې چک باکس باندې به ډیر کلیک اخلي. دا مو سره نږدې کې چک باکس علامه راځي تاسو سره صحیح ده او کلیک کې داسې دا تصویر دې په کار دي په د رایټ کلیک واخله کاپی کایا کټ کایا ډیلیټ کایا رینیم کایا وټ ایور چې هر څه ته غواړي. که چیرې تاسو برادرز په دې باندې دي سنټر کې کلیک اخلئ نو تاسو سره به دا څنګه کیږي هغه سلیکشن چې د دې تصویر شو بل چې سلیکټ کوئ هغه پریویس به ختمیږي تاسو سره. یو څوک وي چې بي ته دې حالت ته راول نو یو ټیپ ته به راشو او په دې کې به موږ څه وکړو یوز چک باکسز ته به برادرز موږ د یوز چک باکسز ټو سلیکټ آیټمس خبره کوله. نو که زه دا اپلای وکړي کوم برادرز ما سره به څنګه کیږي ون بای ون چک باکسز راځي. یو څوک وي ما سره د چک باکسز نه شو کیږي نو تاسو به راځي هم د یو ټیپ ته فولډر آپشن کی اور اب اشدا چک مارک بتری نہیں سکتا کہ اپلائی میں کہ اوکے میں کی اس کا تاس سلیکشن کا وینو تاسو به ضرور د کیبورډ څخه کنټرول بٹن پریس کا ودا سی کا گین ټول سره شي فولډر آپشنز تا او ویو ټیپ تر شي او په دې کې لږ سکرولینګ وکي بل آپشن دی تاسو سره یوز شیئرنگ ویزارد ریکمینډډ. برادرز که تاسو راځي د کمپیوټر ته او یو فولډر دی تاسو یې دغه کوي شیئر کوي برادرز کنه لکه زه دا سافټویر فولډر غواړم د بل کمپیوټر سره شیر کوم هغه کمپیوټر سره زه د وایرلس په تھرو باندې کنیکټ شوی اوسم یا د سی فار ایگزامپل زه د کیبل په تھرو باندې د کمپیوټر ما سره کنیکټ کړی دي نو زه غواړم دا فولډر دغه سره مکمل شیر کوم صحیح ده. نو رایټ کلیک پہ اخلم د شیرنګ لپاره پراپرټیز سره راځي کنه تاسو او شیرنګ ته راځي او ایڈوانس شیرنګ باندې کلیک اخلي او که تاسو برادرز په دې باندې رایټ کلیک واخلئ تاسو ګوري شیر ویت ته کراشي کنه نو بڑی دا هم گروپ دا هم گروپ ریڈ رائٹ دا سپیسیفک پیپل دا آپشن تاسو سره درکې کتا سره شي دی ټولز دا فولډر آپشنز دا او ویو ټیپ تر راشي او په دې کې نه دی برادرز یوز شیرینګ ویزارد ریکمینډډ نه چک مارک است کې دا سی اپلای کوي اوکے کوي او بیا په دې فولډر باندې رائٹ کلیک واخلې شیر ویت تر راشي تاسو سره واغ آپشنز نه درکې یسو کوئی ما سره دی چې کله په دې فولډر باندې رائٹ کلیک اخلم شیر ویت تر اعظم هغه کمانډ سی ما سره ویت تر راشي تاسو ټول سره شي فولډر آپشنز ویو ټیپ تا او په دې کې به اچو کې برادرز یوز شیرینګ ویزارد ریکمینډډ ته بیت چک مارک آن کړئ نو ون بای ون وتا سره دا څنګه شي راشي دا اپلای کړئ اوکے کړئ که اوس دې فولډر باندې رائټ کلیک کړئ شیر ویت تر راځي تاسو ورو دا اٹومیټیکلی راشي بیا راشي ټولز تا فولډر آپشنز او ویو ټیپ تر راشي په دې کې یو څو کمانډز نو دی برادرز وین ټایپینګ انټو لیست ټو ویو یو دې موږ سره اٹومیټیکلی ټایپ انټو د سرچ باکس اور سیکنڈ چیم سر کم دے سلیکٹ دا ٹائپ آئٹم ان دا ویو دی تو کمانڈ سے مقصد دے برادرز ما سر سے تصویر دی برادرز لکا زد رازم یو بل فائلم جوڑو ما دا غدا لمڑے تو رے سنگ دے سیم دے سی دا یو بل فولڈر با ہم زد جوڑ کما وین رویر با ایڈ کم دلتا وین رویر ار پائپ یا ما سر دا لمڑے تو رے دا سی دا دو ہم ما سر اوکے برادرز ما سره یو سو فایلز دی دا غوی د لومړی تورې مثال ما سره په جیش سٹارټ کی سی فار ایگزامپل دا جې دام سره دی لومړی تورې سی دی فولډرز دی فایلز چې د کیبورډ څخه کله جی پریس کوم ما ته ون ون شو کی چی یو فایل دا دی بل دا دی بل دا دی او کچې رز ټولز تر راشم فولډر آپشنز تر راشم او فولډر آپشنز کی ویو ټیپ تر راشم لچ راشم برادرز وین ټایپینګ انټو لیست ویو اوکے برادرز کچیر تاسو اٹومیٹیکلی ٹائپ انٹو دا سرچ باکس لچ مارک آن کی اپلائی کی اوکے اس کے تاسو سرچ ان کے وچی کلی دا کیپورڈ سخا جے اگا کم لفظ یا کم ورڈ چی تاسو سرچ کوئی نو اگا با اٹومیٹیکلی چیر تزی برادرز سرچ بار تا بزد آسی اور تاسو بخوی چی دا گا جے باندی نا دے برادرز دا جے چی کم ریلیٹیڈ دا گا دی سورتا ہوئی اگا لمڑی توری چی با جے سٹارٹ شیوی دا گا دا فائلز اگا فولڈرز اگا ما دا سنگ کلی داسې یلو کلر کې راکړه دا ګور یو دا فایل دی او یو دا دی او یو دا دی او کچې تاسو دې ټول سره شي دی فولډر آپشنز باندې کلیک واخلې او ویو ټیپ ټیپ تر راشي او دا سیکنډ ون آپشن انتخاب کې اپلای کړو کې کوو تاسو سرچ کوي برادرز کنه
جی پریس کوي د کیبورډ څخه او یو فایل دا دی یو دا دا ګور یو دلته شو فایل بیا دا درې فایلز ما سره ون بای ون شو کی که تاسو ټول سره ځي فولډر آپشنز ته او ویو ټیپ ته راځي او په ویو کې دا سیکن آپشن انتخاب وي اټومیټیکلی ټایپ انټو د سرچ باکس سرچ باکس ته اټومیټیکلی تاسو کله دا فایل سره راشي برادرز کنه لکه زم سمپل پکچرز کې ما سره سرچینګ وکا یو فایل دی د لومړی دغه فولډر یا د فایل لومړی تورې ما سره څه دی جی دی نو چې کله څه جی ورکم اټومیټیکلی څه کیږي سرچ باکس ته لاړ شي هغه فایل چې په جی باندې چې کوم سټارټ دی ون بای ون ماته شروع کی لکه یو دا فایل دی یو دا یو دی او بل دا ده نو دا ټولز فولډر آپشنس کې دوا کمانډز دا مقصد که تاسو دا یو انتخاب کړئ نو تاسو به ډېر کې دلته سرچنګ کیږي او اټومیټیک ټاپ د سرچ باکس دا سرچ باکس تاسو وړي یو څوک دی تغیرات راوسی دی برادرس دا آپشن انتخاب کړی دی ډون شو یې شو کړی دی داسې مختلف قسمه تغیرات راوسی دي زه وایم چې دا دی حالت ته راواله نو تاسو وګورئ یو آپشن دی تاسو سره ریسټور ډیفالټس نو چې کله په ریسټور ډیفالټس باندې تاسو کلیک واخلئ برادرس دا ایچ اینډ ایوری تھنګ به عادي حالت ته راشي او هر څه څنګه اوسي ښایي حالت ته راشي چې کله تاسو ونډوز انسټال کړی اوسي په کمپیوټر کې حالت ته به راشي که تاسو به ورځ برادرس په فولډر آپشنس کې څه تغیرات راولئ نو یو جنرل ټیپ دی او بل څه سره ته جنرل ټیپ کې موږ سره څنګه څه دی ویو ټیپ دی نو دا کمانډس موږ ون بای ون ډسکس کړو تاسو دا وګورئ په خیر سره نو کمنګ کلاس کې به د خیر سره که ژوند کنټرول پینل کې به یو بل آیټم شروع کوو یو بل اپلیټ باندې به کار کوو فولډر آپشنس چې کوم کمانډس وو هغه موږ ون بای ون ډسکس کړو انشاءالله کمنګ لیکچر کې به یو بل آیټم سٹارټ کوو